الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ركشة ايه شور مكوا چپ چاپ دا ڈبا دا ما پاوا لکا کتما مړوم کې کنا زدا کاله نظر کوم نظر کوم بکواس ما کوا بلی زایده خیر خوده شهزاده یار د خور کالی را نواغشتو واخلا ستاده خور امانت ډیره مهرباني یار شهزاده چې زما د خور د واده کاله دی بچو نه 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 دیکې د مهرباني او د احسان هیڅ خبره نشته چې ستا خور ده کنه نو زما هم خور ده اوهو بختوري ما ته پته ده چې ته ما نه په دې خبره خپه چې ما ستانه بغیر په کلي کې یوه میاشت تیره کا نه نه جمشیدا دا سیس خبر نشته مړوم دا خبره ده ځکه چې په دې خار کې یوه ورځ ته زمانه بغیر نشي پاتې کېدی او زستانه بغیر نشم پاتې کېدی
جمشید نه مونږ چرم نشي اوکې دي چرم نه دا سوې بختورې زه ټیک کوم جمشیدا زمونږ ټول ارمانونه خورې دي شول زما ورور ساحل زما رشته بل چا سره وکړه او بل ورځ زما واده دی واده دی زما زاید آشنا دوا کوا چې خدای را له د بینک نه خپل گاډی راکی بیا به دا پردی گاډی پریږدم او خپل گاډی به چلوم د خیره او د بختور خور د زړه هر ارمان به پوره کوم وا شاهزاده زنده آباد یار الله دې تا خوشاله ساتي تا د بختور د واده په تیاری کې زما ډیر مدد وکړه اوس ته خپل فکر وکړه کنه یار تا غچنغله په کلی کې پناسته ناسته بوډای شو نه ته ماته دا وایه دا واده ضرور دی بل څه باس نشته و زما خوره کې راغه سره د ګرمې ګرمې چیو واخله چیو اسکا خیر خدای بختورې ډېره خفه خفه راته ښکاري هسې ما وایي چې په دې واده خوشحاله خو یې که نه او لالا خوشحاله یم او بیا زه د خپل ورور فیصلې نه چرته انکار کولی شم ما ته پته ده بختورې چې ته ما نه په جدا کېدو باندې خپه خو څوک هم لور خور د پردي کور امانت وي او بیا دا زما د مور او پلار وصیت دی چې ستا واده یو ښځې کې وشي او بیا ستا واده دپاره ما سود باندې پیسې اخیستي دي دا څه وایې شعره دا سودخور خو ډېر څه د نه سړي بچی دی خو خیر راکا کو ورسره ښه اشنا زه در نه ځم هغه زما اشنا نه دی هغه یوروپ هغه به زما په تمه وي زه ټیک ده خوره کې د الله په امان چرسی کدی نه مرسی او که مرسی که نه نو یې ځان نه دوې درې مخکې کرسی نو مرسی وای رو ایتا و چخانا چی تا دیتا چو اگا نیک اوی موغا کارای دار نیکا زمانگا نیک ایرو پخپلا کامره که دی نن اگا دیر پا غوصه که دی زمان منی نن مخیل ور نشی اصینا چی اگا طول غوصه پا تار او باسی ویم پا کورون چی دا مشاده دیر بانده روانا کم تو مالا داو یا چی اگا ایما پا مینا کی اوچیگی او کزد اگا پا مینا کی اوچیگم آقا ایما بینه کی اوچیگی او ایما کرای دار دا وای رو خبر خوارا چی تا روانی پا کچا تیشن اڈو بریک نا لگا بی خیر خدا نا تا لخیر ده کرایا دی بکایا دا دا بجلی بیل دی بکایا ده دا گیس بیل دی بکایا ده نو دا سقو بل دی را گسته ایس نشتا گورا ایتا پیسی چی دی کنه ایچا پیسی دی ایتا پیسی دی او ایتا پیسی ایما پیسی دی ایتا با ایما با دا او ایما با ایتا با دا او ایتا دی بسته بسته منا دا تس پا گرد وڑو سری و ز خود اخپل یار غم اوڑایم نن بیا خبر راغله چی شکمارو سری سدیر لویا لانجا کری دا ز خویم چی دا شکمار دی خدای مال پا گوتو راولی ما دې خدای وای چې د ټورو سرونه پریکم او د خپل یار شهزاده په خپو کې وغورځو شکر دی شهزاده چې روغ جوړ مې ولیدې ظالمه که په تاسې چل شوی وی نو ما دې خدای وای چې په هغه شکمارو مې دله دا اسمان نهه نیزې راښکته کړی وی واه واقعي واقعی چې هیرو نمبر ون او زه په قسمت هیرو نمبر ون چې په دې غریبۍ کې یم خدای ستا غونته کې غیرتی او پښتون یار را کړی دی او شهزاده آشنا غیرت او پښتو خو د نرانو شان دی ځکه خو وای
چې بے غیرت بے پختوی مخ یو رکشا غیرتی کا دی دشمن وی زندہ آباد زندہ آباد وا کئی چھ زندہ آباد اے ستا یاری تمہیں سلام دے ہیرو تو گورا کنا چھ زما غن تکی غریب ٹیکسی ڈرائیور سرا تو تم رمینہ لرے پخپل دم رغٹے بنگلہ کے دے تو اسی دو دا پارا زیرا کڑے دے دا خوراک دا پارا بس شہزادہ بس و ظالما که زما په وسوي چې دا خپل ځان درته لوګیږم نو بیا به م ستا د احسان بدل پوره نه کړم ولې چې زما دا ژوند د خدای نه پس تا بچ کړی و او ما درته ویلي و چې د خدای نه پس زما دا ژوند ستا امانت دی دا څوک چې دومره لنډ مسکالې درکړو یا به مې داجي وي او یا به مې مورکۍ وي دا نه دا جی ده او نه دی مورکه ده دا ده بطک خورکه ده سه مطلب؟ نرواندار بای چک کلگه خا دا ایمو جوڑ دو و لرواندار ده چه دا دل دی ماری تیلیفون نکوی ماوی چه چوک ده چه دی بلا طول طول شپا پا تیلیفون بانده غزالی یای آفرین ترو پر آفرین بیارالو الو دا جی او دیکھا تا شای جی گوٹ تا شو جی خزے مبارک شا مبارک شا استاد مبارک شی خود کم خبر ہے میاشت راو خطا وہ سڑیا اختر انہ خود دوار تیر شو او پا فریج کے دا لویا اختر وخم ختم شوے تا کم میاشتا چرا خطا؟ و زما ساده خزه زوی شاهزاده دی را روان ده یا الله ستا لاک لاک شکر ده چه زما زوی را روان ده او رشا شاهزاده زوی آغا چنغلا بلوه شش شوا خزه اغستا پشانتی نده و ده کافر لوری ده خوما ته گیم ناچه ورش ده اغی نیزده که آغا دا شاهزاده ستړې مشله په منډه منډه روانه ده لاړه و شاهزاده بچه شپه او ورځ کار کې کم از کم د ځان هم خیال ساته دا وګوره دوه ګوتې مخ ته راووتو روټۍ به په ټایم باندې خورې او رښتیا د شپې به پی ضرور څکې وی تا نزار بچه تا نقربان تا ولی خانده و چاچی زک خاندم تو خوی دا سخکوله تا بوی دا چین شازاده دی روکشا مره دا چین بس شازاده دول خود دو فوتا وی دو فوتا دا او گورا دا پرستان شازاده دی دا پرستان دا پرستان شازاده او دی د کله خپل مخ کتل دی په شیشه کې غلیشه چې ام چیرې کې لاخو نه نو ته ما ته دا وایا چې تا چیرې خپل دی مخ ته په شیشه کې کتل دی یا مورې ته په خپل ایمان وایا سم ده په شکل هغه چنده خنخ کاری هغه خورینه خورینه چې زه دومره بدرنګ یم نو ځان له د خار نه جنیرا ولا او راولم به بالکل به راولم تبې ګوري او زه به راولم زه خپل مور ته د خار نه کخ کولی دنګ انګور راولم و درې دل چاچی دې تاله د خار نه ګور راولي زه ته خورای ولا زبته دل ساو باسم اے شمشتې ته به دا غینه ساو واسي او زه زبتا ټوټې ټوټې کم آو سویتا ټوټې ټوټې سویتا ټوټې ټوټې او بچوړو بیا هم سخو بل جوړ کړې دې ټول کورم په سره غشتې دې خیر خوده بچې سچل شوي دې او گورا کنا کاکا جی دی چاچی تو وی چیز بتالی دا خار نین گورا والم وکا مکلی بچے دی در سر ٹوکی کئی ٹوکی که زمونگ انگور جوڑی گی کنا نو تب جوڑی گی لوری تا بل سوکنا رشتیا کاکا جی دی رکا مکلی دا بچیا شازادا دارا تو وی بچیا چی پخار کستا آغا دوستان سنگ دی بس دا اللہ کرم دے دا جی آقا یو اشنا میں ندے آقا ایرو چاہ چی پک پلا بنگلہ کی مال زیرہ کردے دے خواہ واللہ جی سما فرختہ دا ما سرا دا رو نمجا تمینہ کئی شکر دے آقا بل اشنا میں ندے آقا زائد اپا کارخانہ کی چکار کئی
بل او رشپی تا دا غد خور واد ده سا زبوی نشون بختواری ضرور آیا سا خبره دا او سلی در آقوختیم زه ستا دا لست نخوا پس کولا میرا گختی ٹیکسی والا ٹیکسی والا رازا تمنگ پگاڑی کی کینا رازا پریتے رازا پریتے ماں پریتے ڈاکٹر پریتے ماں اورے ریک دے دا تور سری اسے پریدو تختہ گنی خراب بشے غلشے دے حرام خورو بچو چے پختو گٹھے نو سر ببیلے نا دنیا شلی دلی خختگی مو دا کوئی کاف دا سرخ کاری او دلتا دلتا غاپے لکا دا سپو اخ تو خدا خلق او تاسو سوکی والله ہے کہ خبر ہے میں انسپکٹر سے زو کوئی ٹیکسی ڈرائیور ما او دا سورلی را سروا دا میرا سوال او دا دوسان دا دی تختول راغل خدا چ زور سرو ما ارمانو نہ می ولا ٹول خوری ریکڑ شاباش دل بیا دستا گون تا خلق ولی سر مدد کئی دا گندگی ب ٹول ختم شی ایس ایچ او صاحب ستا سودا خبر خومنگا دا مدو راستی اولو خو آخر دا گندگیری با دی خارنا کل ختمیگی کلا او خان انشاءاللہ دا طول گندگیری با ختمیشی تاسو ٹینشن ماخ لئی ٹینشن بس سنگ نالم ایسی چو سیب پا دی میاش کی دا دویم درم اٹیک دی زما پا یار باندی کیگی یو خبر ہمی واری ایسی چو سیب که زما پا یار باندی سی چلو شو نمان بنا خپا کی گئی آو جبار لالا آغا جنے لمنگ پا پنجو کیوا او دا آغا جنے لکنو روپے ہم زمون پپنجا کوي او په ان ټایم باندې هغه ټکسی ډرایور شاهزاده زمون دلارې دیوال جوړ شو بس بس اوس دې دلی خخته ګونه مګنډي
خدر تا پتا دا چیز جباره بوتو بوتو نپویگم ایغ نیغ شدل خونریم بیو پویگم یا زیروڑے او یا سر مات خدر تا پتا دا خدر تا پتا دا چیغ دولت زمائی سوا او آغا جنے آغا جنے زمان زیاری سوا اوز بزخ پل یار لا سجواب ورکوم سجواب ورکوم دمی چوائے تدا چوکا پا انڈیا باندی یولس پیٹے والا گوا انشاءاللہ انڈیا بے گٹی ما دا سے یہ خلے قرآن لوکا سامالا تچے چی انڈیا بے گٹی نا تمالا داویا چی تا ہیرو اندوستانی یہ کو ہیرو پاکستانی یہ گل اکبر صاحب دا خدای پا فضل سرک کٹر پاکستانی ہیرو ما خو پا میش کی گٹا میشد انڈیا گوارا توبو خلایا توبو تولا می دی پا توبو توبای ایرو دا پاکستان دا و گتا دا انڈیا گوڑی گل اکبر صاحب زب پا کشمیر کی ستا پشان اندوانو سر مطلب می داده چه زب پا کشمیر کی اندوانو سر نجنگی گم چه گتا با دا انڈیا گوارم او بیلات با دا پاکستان گوارم زب جوارگرم جوارگر پا جواره کی پا گتا او پا تاوان پیسی لگو جو راورا ما چرا دے غام کو ما ویک دویم کلبوشن یا دورا لا پیدا شو شکر و باسا دا پانسے آڈر میں در باندے نہ دے کڑے تاوس دارا لاؤ یا شہزادہ چیتا دا شہزادہ نن دخپل یار خورکے و دل تلے دے تو خو میں نکاح شروع کئی زاہد صاحب و مولانا صاحب لگ صبر رکی کنا چه زمان دا زر سر زمان غیار شہزادہ خوراشی کنا او زو دولتے ستھور یعنی کہ گٹ پسے گٹا ہو تو سیرا پگاڑ دل تو ورے راگی زما سیرا پگاڑ کے چول پریدا او زما در کڑ پیسے سرد سود ما تا واپس کا ما خطا تویلیو کنا چی زما دا پیسو غشتو رس او وقت مقرر نده پیسے راکا زبا واپس لوڑ شما خو تا تا خو پتا دا چی ما سر پیسی نشتا او زما دا خور وادم دے ما تا پتا وا پتا وا چی تا سر پیسی نشتا ما تا معلوم وا زکا خو سیر پغاڑ را غلیم دا سب اکواس کے چغی موہا کزما دا کردے نزان خلاصول غواڑی نو دخ پلی خوروا دا ما سروکا غلی شبی غیرتا Oh!
سبدا ستوار ستا پخپو کی کوتر کوما نا نا شہزادا پریمیدا ادریگ شہزادا ادریگا نا زایدنا زبا پتا باندې ڈس کولو والا یو یو د سټ د مخی لالو ما د سټ د مخی صبر وکا شہزادا صبر وکا یار صبر وکا زدر تخواست کوم یار زدی مینت کوم یار زدی مینت کوم یار زما بدل ماخلا یار ماخلا لالا بس تو زما دا مور و پلار اگر من پورا که یار کمچه ما پورا نکڑه شو د بختوري پلاس نکری دیو لگا ویار بن کدا جڑا فریاد او پکولو غو گنمورا پدی بالا خانه کی مونږ د جنکو ویډیو جوړو او بیا هغه ویډیو مونږ د هغه مور پلار لریګو او دا غوینه په پیسې اخلو او د دې هر څه شاته د هغه سوداګر نمبر 1 لاس دی زړې ډمې ستاسو لپاره خو زه سوداګر نمبر 1 یم او د دنیا لپاره هیرو نمبر 1 او د یارانو دوستانو لپاره خو لنه ستوني مارې ما مار او یو خبره بله چې د پولیس نه بوره ځان ساته که په ګوتو ورلی کنه نو دومره سرکونډی به در باندې واړی دومره سرکونډی چې ټول عمر به یاد ساتي او ها زه اوس ورځم آخوا اغا الماس بزما انتظار کی دس پین خلی قیمت دیوایا چت زما شی نور سنا غاڑم شیرنا موسیقی
عامل ما ماویل سوق دے قتل زید خان میں کتو کورت تالے لگے دے لے زید خان خو وفات شو دے او داغا خورک ہے یارا زید خان چی وفات شو داغا خورک ہے دا کور پریخے دے آغا اس چرتا اسی کی ما تا حس پتا نشتا جمشیدا وقت وری خدا چی میلو شوی زستا میلو ویدو دا پارا تا کور تم تلیو ما ول تا پتو لگی دا چی دا کور تا میشه دا پارا پری خیده ترور دا مرگ نپس سما پا دی دنیا کی سوک دی سما خود دا وعده دا نوم ننفرت شو ز شکر گزار د خپل رور د دې دوسیم چې زما په سر لاس کې وستو خو هغه چرته دی هغه د دکان نه سودا راخلی اوس به راشي تو ځه که هغه دلته ته ما سره ولیدې نو ډېره بده خبره ده تو اوس لاړ شه الله دې تا خوشحاله ساتي
خدا دخده پامان. كم سوچونو کی ڈوبے او خیر جا کنے گاڑی کی چیزو ایروشنا دا بختہ ورا دا زمانہ مڑشیوی دوست شاید خور دا ما مت خور ویلی وی اگزا کچے زمانه بغیر دې په دې دنیا کې نورې څوک نشته نه یار شاده ده داسې شوی مونږ ټول د دې خپل خپلوان یو کنه یار او چې تا خور ده نو یې موم خور ده او یار ولې ولې نن نه پاس یې دا کنه دا به دې لی موسکو چیږي په دې خارجي کې نه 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 د خارجي ماحول څخه نه دی او زه نه غواړم چې دا په دې خار کې اوسي زبد ازان سره کلی ته بوزم یاره شاهزاده کله کله سوچ کوم چې په دې ښځه ذات باندې څومره ظلم او څومره زیاتې کی ته وګوره کاندې ماشومې ته په څومره کم عمر کې څومره ظلمونه ولیدل زه خو وایم چې خدایه پاکه په نومې ذات د ښځه د ظلمونو او د زیاتو نه وساتي خبردار که بیا دې د تختیدو کوشش وکړه دلته نه او خڑی رن شوالا ور کیو گا ویڈیو تی نہ جوڑ کے پوئی شوی کنا پوئی زیں بوئی زیں بے دے با میڈم جو تپو سکم آہ وایا سا خبر دا اسی ما وی چی تپو سکم چی آخر ترسو با تاسو دغسی ویڈیو جوڑا وی اپا جنو کو بزرم نہ کوی دا ویڈیو جوڑون زمون کار دی زمون کارو بار دی کمنګه ام غاړو نو نشوې پرې غوستي زکه چې د دې ماستر مایند ډېر ظالم دی او د دنیا دا غلط پتا هیرو نمبر 1 وای مړه ټول کواله مې در پسې لاړ پا لاړ کو تا پتا نه لګي زه آ رښتیا او داسې اردا مې کولو مانځل روانو مانځل او ته او مونږ خو زه کوم نه مطلب مې دی چې دا خو سره غرمو ده کنه لا خو ځانم نه دی یلې نه
اده شکرانی دو نفل میادا کول اغیل روان یا خلای پاک مال خو مرگ راوالی توبه می دی توبه فرض مز نہ کوی او دا شکرانی نفل کوی یار غلی شاده مطلب خبر کوا داس چل جی دا بل راغلی کنا نو دا بدی اوڑ کولا ویر کی چه دانن جمع کی خا زت وردا زت وردا دیکی خو مرا کوا کرایدار کرایدار او سان نیک می ما جوړی گا پما باندې مانځنا وخت کی تو وردا جا الله دې مولا معفیو کی تو المون زکا خرابے کے زما یاری رو او پخیر شاہدہ پخیر یا لگا تے چرتا وی یارا کسور لے میرے سوال ایئرپورٹ تا او بختورا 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 کو خپل کمرہ کی دا کنا ہاں خا تو گرے زوے مگر تا سر تلی دا یارا فرین دی ویو پتا دی وی ہم دا گے دلاسا کو پریشان ہیں جنے ذات تا سوچ کو مچ زان سر وی چرتا گرزو ما زکے سبا کلی ترسوم سر بہو خوش آدھا دا جنہ برانا بہو نزی یہ لکھا ہے دا بھی ایسے سوچو نکے ہیں شاہد آدھا اسی ماوے چی بختور دلتا عیسیٰ رکو گورا دا خار دے دلتا بورا سے خوشان رشتاو گورو وادب ہے کو او ہاں دا وادب ٹولا خرچا بے پامائی کم مور در نظار شاہ واللہ ہے چی یار دیوی کنن استا پشانتی دیوی وہ خبر دادا چی زمان استا پا پیسو کی فرق نشتا دے ادا بختور رور نو کہ اللہ دیو بخی اگا سرما لوس کلو چی زبا دا دے وادا پخ پلا گٹا کو زکی سبا کلی تا بوزم چی دا نستولی دا مار جون دیوی شادا دا دا خورا کیرانا واللہ حیک کلی تا رسا ہلو ہلو آہ ویم کنا درزم درزم کنا یلوری دا چرت روان شوی کاکا چاچی اغرا روان دی اغا شہزادہ دا بمانے خزے دا بمانے چی زما وریرا او زمون کی دن کی انگور پلوشا زمون زوی سر ڈیر مینہ کئی واقعی توی دوان پخ پلو کی ڈیر مینہ کئی اللہ تعالی دے تا دوی دوانو مینہ نظر نکی محبت نہیں تو با کرم تو با لہر یو خلی پخکارا کرم توبہ او دا محبت مئی توبہ کرم توبہ لہر یو خلی پخکارا کرم توبہ دوکا دوکا فرے فرے برما نرمان دے دوکا دوکا فرے فرے برما نرمان دے زندان دے زندان دے نیم پخکلو خو زندان دے زندان دے Stop.
تڑکی گم ناراغی گم خدے گو نورا لیونے کی گم راوستم تانه تپوسکم کنا تاسو چرته راوستم کاوری دل غواړی نو باورا دا هغه زیده په کوم ځای کې چې ستا په شان د جنکو ویډیو جوړیږي ویډیو تاسو بکواس کې سده یو عزتدار رور عزتدار خوریم او بیا هغه خو تا خپل خوږ یار ګڼي دا خو ده هغه ما یار ګڼي خو زه یار مارم یار مار د نستوڼې مارم او د نستوڼې مار همیشه خپل لټک ورکوي خپل هیرو اشنایی دی رخ کارشوا اشنایی دی رخ کارشوا بی وفایی اشنایی دی رخ کارشوا بی وفایی ماوی یاری زمازانی خو خاماری واو ماوی یاری یه مازانی خو خامارو خطی واو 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 سوک چی یار بربادوی برباد اغوی سوک چه یار بربادوی یار بربادوی برباد آقاوی واو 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 یارا نکی زان برباد کی یار آقاوی چه یارا نکی زان برباد کی یار آقاوی یه راود کیا خلای پا قرآن چه رحمان بابا سر دقارا وی بس بلکل واو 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 پا نامد زلجلال می دی قسم وی چه بوان خلمستانا با قیامت لاس وا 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 ویده کتلش نولا زمو یار دکنا زما دا یاری جوابه با شعری که راکو نا دا تاسو تور سر سر سل را گون شوی یار کلی تروانو ما ماوی چه دا بختار کلی تورسوم آشنا گڑا گڑا کا خلو دیکھو گی اللہ کی رانا کری تا بول اے ہلو ہیرو تا بیا سے سوچ کے یو خو پد کے ڈا ڈیر غٹ غضب دے نا ساپا با پسوچونو کی ڈوبشی واشنا سوچونا منا کوما چی خار کی دی دھرنو تا گورا دی جلسو جلسونو تا گورا او ستای وزانان کری تا بوتلو تا گورا واشنا اگه تا نده اولی دلی چی حمت مرده مدد خدا اللہ شتای کنا اللہ با مملوی یلا که تاو صاحب جی منا برور شاہ سامان نگوز که چیزو دیر خدا پاسا جی نیده کنا تیاره کهو چیزو پاسا ما چی تا تانکا ایخی و چی تا پراتا دا گوریا
دی مدد وکا او کای بینا ولی چې بختور به تاسو کلی ته نه ما سره ځي هغه بازار ته خپل سر خیر غواړي نو دا خزا مونږ ته والکه بل شکم ذاته کا مسله خلک خزه ستا غونته کې دوسانو نه په زوره بوزي زما غونته کې نرانو نه نه لالا لالا پریدا پریدا لالا
مخکشا. السلام علیکم شہزادہ، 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 شہزادہ. وانا خدای ظالمہ خوشو چی روغ جوڑ میولی دیار زو خوچی ستا دی جگلی نا خبر شم ما دی خودی ہوئی دا لاس اخپونا میں سو وطا او ایسی چو سیب دل تا راج دا قانون چلی او کدا انسان او دا انسانی دا دشمنانو رازا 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 شہزادہ رازا بختوری رازا رازا نا خدا تا پتا دا چیزا جبارے پلب جب نپویگم ایغ نیغ شدل خون اڑیم پیو پویگم یا زوی روڑے او یا سر مات تا سن یو کس پولیس سنگونی وو وو ساگا پتانا کی خلکو لوکا نو قسم میں دے پخدے چیزا ما او زما دا یاری رو تا پانسین بغیر بللار نشتا نشتا بللار لالا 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 بس کا بختوری بس کا تا خو په جڑا جڑا باندې ځان مړک بس کا بس کا لوری بس کا نورم مجھاڑا ریت موری چی ہو جاڑا با چی بچہ خوچہ ہو جاڑا با چی بچڑا چڑا میں تاثروں چوی زکا جزس پیرے ہم موری جز پیرے ہم بس کا بختہ ہو ری بس کا خودے تو گورا بس کا دسے مو آیا دسے مو آیا پا دی دنیا کی یو انسان ہم سپیرہ ندے دا کو دخدے کارو ندی او دخدے پا ہر کار کے سنہ سے خیر ہوئی کورا کنا تا نخدے رور واغستو پلار در نواغستو پا دی کم دخدے رضا وا تو خوش شکر باسا چھے خدے مونگ دا مرگ نہ بچ کرو دی کم دخدے رضا دا خو خدای په خپل کارونو ډیر ښه پوهیږي بختورې داسې مو وایه بختورې لورې شهزاده بچی بالکل ټیک وایي انشاءالله که الله ته منظوره وي نو ستا دا غمونه به په خوشحالۍ کې بدل شي په تا به ټول عمر خوشحالي راځي بچی هغه ذات ډیر لوی رحیم او کریم دی مایوسه کیدل نه دي په کار بچیا خو یاد ساته لوری زه تا سره دا لوز کوم ته زما لوری لور او زه به تا د دې کور نه ښه په ډنګ ډونګ سره رخصتوم پلوشې لورې ورشه بختورې له خې ټینګې غونتې چای پخې کا دا بچرې خفګان ته نه پرېږدې ځه کاکا جی او اے پلوشې زما هغه جامې مووینځه زه به سبا ښار ته ځم زما ټول یاران به زما دپاره پریشانه وي خاص طور باندې زما هغه یار ایرو یا لکه جباریا چې د شهزاده د اکسیډنټ مې واورېدل نو قسم په خدای چې د خوشحالۍ نه په جامو کې نځېدم خو چې د هغه د بچ کېدو خبر راغو نو دا زړه مې پړک وچاودو یار ما خو وی چې دا شهزاده به مړ شي نو خورکۍ به ماته پاتې شي ای قسمته خو زه مړه یار ستا دې مبارک شي ارور مې دله د پولیس نه راخلاص کړو
ویرو وجو را ورا دا چیتا ای سار راسی نمی دی گانا واوری دا نمی سایی کی دا بیلی ایتا خوستر گسری دی صدر تو ویما گل اکبر اچی کلا نچمی دا شازادہ دا ایکسیڈنٹ او ری دلی دی نو دلاس اخپو نمی ساواتی دا دا خبگانا می مرے وچا داو او خبر امرا لکی کی اوہ او دا خو ما بیخی ایرو مړی چرسو دا مازغی چی دی کنه ما گوره شازاده که تا یارو کنه نو امام یارو شکر باسا چی الله پاک آغا بچ کو آوری کنه او دی تالا الله پاک در رو سبر در کی او اغل دا دواو کوا چی پاک پروردگار والا روغا چطا ویر کی آمین سم آمین خدای دی اغل روغا چطا ویر کی او خدای دې داغه د ژوند خوشحاله هم نصیب کړي
حسن پا نشا خمار خمار یما زپا محبت کی سپر سٹار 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 یما بختور بدا غټول نه زو جدا کوما اوس تخ پوله بیرا ولم کدا کار دیو کو الماس بیا یقینو کا چې تقدیر هم موږ د یو بل نه شي جدا کول تا نه قربان زړګیا زړه مې غواړي چې د تا نه دې جدا یم زه خو ستا په خوږې مینې باندې پایم سر مزار شاه تن مزار شاه ستا د مخه نور به څه د دې د پاسه درته وایم بس هیرو بس ته خو دا سوچ مو نه کړې چې زما به ستا په مینې یقین نه وي اوس به بختوره ستا په خپو کې وي شاهزاده سره نه تقدیر مونږ دواړه یو ځل بیا یو ځای کړو خو زما ژوند نه دی پکار زما مرګ پکار دی مرګ پکار دی زما بختورې نا امیدي ګناه ده چې تقدیر مونږ یو ځل بیا میلو کړو نو د مرګ او د ژوند فیصله به هم هغه لوی ذات کوي جمشیده بختورې خبره دادا ایرو جانا چه ما ویلا دا چه ووی چه دا خبره کما دا کانا داش با یاله که ایرو و ظالمت دلتا ناسته شاب امبارکی را کا امبارک شا خود اسه خبری پل گاڑه می واقستو بار بار دی امبارک شا ویمی ما پا دوا چه کیه که نا پاک پر وردگار دی تال لاستی ریزی لاره دیر کی او مک کپریده و خطه کنه دا غط و تیرون و غم که گوراشنا اوز با می ده خیره طول گت اخپلا وی او پا دی گتی باندی بازه با ده اخپل خوره کهی بختور واده کما شدادا در سو پوری جزه جوان لیما بختور انا ده بل چا نامی نشی جوڑی
نشی جانانا کاس با مورا نشی جانانا کاس با مورا نشی جانانا عذاب سزا سزا دا زندگی چنئی ترا سرا سلکو مشنا دا زندگی بغیلتا عذاب عذاب سزا سزا دا زندگی چنئی ترا سرا سلکو مشنا دا زندگی داسی وقت نا دیرا بیا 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 نشی جانانا داسی وقت نا دیرا بیا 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 نشی جانانا کراس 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 با مورا نشی جانانا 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 ستیم شو الماسم تروسا پوری رانلا ته زما بچی شہزادہ را لے گلے آو آو شہزادہ رو را لے گلیم اگه ویش چی بختور راولا چی پخار کی والا دواده جوڑا او نور سامان واخلو بختور تاسا نشت لے بچی ولی چی اگه دا واده جوڑے اگستو دا پارا خپل تر سره تللی ده دا ته څه وی زه ټیک ویم بختور زمونږ د لاسه ووته نه بختوره زمونږ د لاسه نشي وتی بختوره به اله زمونږ د لاسه وځي چی پا ڈولے کی او خیجی او اب پا ڈولے کی ال خیجی چی شہزادہ کلی تراشی او شہزادہ شہزادہ با کلی تای چاری نرازی
لدي نمبر بمراشي اجي اكبر سيب تا سيه اوڑكي اجي اني خورو لما كا باقانا اجي اكبر خو امو دنیا ميلو امو نيكو اقول اكبر سيب ما ويكنا چننز دير زياد خوش عالما اغازكا چی سبا زما دا خورکی واده ده اوه دا خو دیره دا خوشاله خبره دا بیا بیا دیم بارک شا خدا را لویا یارو چی دا پیسو بندو بست دیوی تا کڑه کنا آو آو دا پیسو بندو بست شوه ده دا خیره اغا نوی ٹکسی منو اغا می خرس کو دکا خو خوشاله ما او نن بزو سر دا پیسو کلی تا زان رسو ما نا شاداداش نانا امه نن رانا والله که کلی تلارشی ولی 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 وا وی ولی یار امراته وے اوران تا پوسم کی جی کلی تا می ولی نپری دی اے نن پدی خوشاله کی منگ دا جشن بندوبس کڑے رے نا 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 گورای رو استا خبر سیدا خو اصل کی کنا زما کلی تا زان رسول ډیر ضروری دی پس سر می بلا کارونه دی کالے غستل دی فرنیچر غستل دی والله چلیټ بشم یا خدایا پاک هر سبه والی ستا د کری لار دی نه وی گھنٹی دا هو برس یار هو ګورا زمنګ پرنګ یو بنگ ناچے زمنګ چری بیره من خرابه خله په قران چې دا چری بیره خو امام ډیر نه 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 خو یو خبره مې باور چې چری بیره به اورې کو چې ته ما یا ران چار سیانی اورې به چری بیره می او دا نارب هم لاګي چې باری چې چار چې نوینو چاري دا خاري لاکای ما شم ضرور پاس بانا اے دور سی کی گی گزارا درشم ضرور پاس بانا خوچ دش پیرا تا یادی گی محبوبی محبوبی ورکم تیلے کشکما دا چرسو سگرٹے ورکم تیلے کشکما دا چرسو سگرٹے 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 کشکما دا چرسو سگرٹے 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 کشکما دا چرسو سگرٹے محبوبی محبوبی ورکم تلے
கஷ்டமாத சர்சு சிகரெட்டே வர்க்கம் திலே கஷ்டமாத சர்சு சிகரெட்டே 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 கஷ்டமாத சர்சு சிகரெட்டே வை சிகரெட்டே சிகரெட்டே கஷ்டமாத சர்சு சிகரெட்டே Wait! Wait!
اس پتہ نہ لگی اللہ دی خیر کی موبائل بند راسی کپیسی ران وڑلی نو دا واتا دا کالی او دا فرنیچر نہ بغیر بسنگ کی دا شہزادہ بچے تو راغلے ہاں مورے زراغم شہزادہ بچے تو دا دمرا اسار والی شوئے شہزادہ دمرا پریشان والی خیر خودی کنا ہاں خیر دے اگا بس لگلا رہ گرا تا گاڑے خراب شو اگا ماوی چے اگا فرنیچر او اگا کالے دا تصوے بچے فرنیچر او کالے باہل رازی چے تا پیسے راوڑے تا پیسے راوڑی دی روڑ می دی پیسے تاسو لگ سبر روکے زور دم چے پیسے روڑ ما روڑ می دی آو تاسو لگ سبر روکے تاو سبر روکے خواہ زور دم پیسے روڑ ما سبر روکے آو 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 زد دی علاقے سرپنج اشم خانم ورد سل جیرو بزمکی یت کی آواز مالکم الحمدللہ و صرف یو خود پکی زماغ میرا نے رور ما سر پدیزمکا کی برابر شریک دے زما داغ میرا نی رورنا یو ڈست پورتا کا استاد ضرورت با زپو رقم س کتا خوز ما خو ترسا پوری چری پا بے گناہ سڑی لاس نے دیو چت کڑے نو بیا قتل خوڑے رلو یا خبر دخان ہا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 
منم منم سوچ پہ وکا چدا پیسی نوی نوستا د خور واد نشی کے دے او تاخ پل دوست رکڑے سوگن نشی پورا کے دے استاد خور ڈولے نشی اچتے دے او دا پیسی بتاتا حل ملاوی گی چتکل زما ہاغ میرنے رور او اجنے اس پہ سلستا لاس کے دا یو خوا زماد میرنی رور مرگ او بلخوا ستا دخور جون چه کلمر شما تور جامی واغندا راش پسر گو سر گو آخری دیدن وی راش پسر گو سر گو آخری دیدن وی سو کتا در تویم سوکه تو ستا مرک خو زما کسور زما گنا ستا گنا ستا بے گناهی دا او ستا وجل سما مجبوری دا ادری گا اخیر سوکی تو او زماز بی تو ولی وجل غواری اخیر ولی وجل غواری مورکه نزستا دزوی دشمن ما او نستا زوی زما دشمن دی خوش سما دلاس دا خپل زوی مرگ تا تقدیر فیصله اوگنا تا تقدیر فیصله خود ده تو دی جوله تو گورا چه زمازوی موجنا زمازوی تا سمو آیا زد مکوا مورکه زد مکوا زستازوی بغیر دا مرگ نشم پری خوده ولی چستا دا زوی مرگ زمه دا خورا کی چونده حق خوشا دا مخینا مورکه در توی مخ خوشا نا زد اخبر زوی مرگ نشم لیده زما یوزوی دی ام دغا یوزوی دی زما ام دغا یوزوی دی زما زما هم اکی او خور دا پا دی دنیا کی اکی او خور او ما تا زما دا خور جون ستا دا زوی دا جون نزیاد گران دی ممی مجبور او مورا که ممی مجبور او اخوش دا مخی نامی اخوش او خود دے خاطر ہو کچھ زمازوی موجنے موجنے زمازوی زمام دا یوزوی دی زم در تا منت کوم ساری در تا کوم امو رکھے لسون در تا نیسم پخبو در تا پریوزم ماما مجبور ہوا ستا دزوی مرگ زمان مجبوری دا اخوشا در تا ویم اخوشا نا اخوشا نا اخوشا Ah!
شو بچي تاسو شو تاسو شو بچي پتا به سمنه کیگی بچي پتا به سمنه کیگی سمنا نه سمنا شکر دے سڑیا چی فنیچر او کالے رو رسے دو آو آو خزی شکر دا اللہ تعالی دے چی فنیچر او کالے رو رسے دو او پریشان پا دے ما چی آغزوی دی ترو سراؤن رسے دو دا دے راغ لما هاو هاو زراغما خو دا جنج جنج لانه دراغا بچه دا جنج راتلل پکارو خو دا جنج تروس پوری را نگلو ز پریشان پا دیم چی دا جنج ولی سار چو سو کے تاسو او تا جج پسے تا چا مڑم زما کورتا روڑو تا چا مڑے دا بدر تا زوویم دا بدر تا زوویم زبوویم دا تا چا دا چا مڑ دی تا زما دوزوی مڑ دی تا ستا دزو مڑ دی داو گورا داو گورا دا استا زوی او زمون کے دن کے زم کم نا ترس ظالم ہوا جلو او آیا خورا کے کم ظالم ہوا جلو او آیا کنا صدر تا ویم چی او آیا ستاو زما ارمانونا چا دڑی وڑی کرل چا اوری دل غواری نوارا زما دزوی او ستا دزوم کا دل تا دی دا نا شہزادہ بچے نا او اے بچے چی دا دروغ دی دا رشتیا دی دا زدر تویم جواب راکے ظالمہ تے مور تازر کم ظلم کرو چی داخے دا زدہ واد سیر دے تا خدا قبر سے رجوع رکڑا جواب راکا دے بخت بری خور تا سر کم زیادتے ہی کھڑو کم بدی دے سر کھڑو چنہ دے ارمانو نہ دے دڑے بڑے کرل دست دست کرل زرتویم چی جواب راکا بس کم کنی دازرہ بمی پڑا کچھ ہوئی داسم ہے بچیا بچیا نا
دماغ دی خراب شوی دی او کلی ونه شوی چه زما دا توپک مان نده و اصلا واقستا او زما پخپو که دی گزار کو جواب را کدر تویم جواب ستا دا طولو خبرو ما سرا صرف یو جواب دی یو جواب ګلانو د بحث او د گواهانو گواهی اوریدو نه پس عدالت دا فیصله وکړه چې شاهزاده والد خانزاده قاتل دی. دې دپاره دا عدالت زیر دفعه 302 تعدیلات پاکستان مجرم شاهزاده ته د 500 سزا ورکړي. شہزادہ لالا دب مرد سی موارز اس پیرے زما اس پیرے دلہ سا زما رور مرشو دما پلار مرشو زما اس پیرے دلہ سا ستاسو د کوټ دی ومړه شو د دې کور رڼاګانې زما د لاس په تیارو بدل شوې. نه بختورې نه د دې کور رڼا د دې کور ډیوه به تر هغه پورې بلیږي تر څو پورې چې زما په وجود کې ساګانې دي. ولې چې دا ژوند شاهزاده بچ کړی و او اوس هم دا ژوند د شاهزاده امانت دی. څه به خپل مال حال خپل دولت خپل ژوند د شاهزاده نه قربان کړم خو شاهزاده به د پانسر تختې نه بچ کوم شاهزاده به د پانسر تختې نه بچ کوم. هیروشنا ستا یاری ته مې په دوه لاسي سلام دی یار. خو نور سیا بس خپل مال او دولت مضایع کوه هغه ځکه چې ما د پانسۍ نه څوک نشي بچ کولی. مرګ نه یم خفه یار. خفګان مې صرف دا دی چې د بختورې رور او خپل یار سره مې کړی لوس پوره نه کړی شو. بس یو خاص درته کومه یار په زړه مې بس دغه یو ارمان دی چې د مرګ نه مخکې
بختوره په سره جوړه کې وینم یار. شاهزاده که بختوری ته منظوره ده نو ستا د ارمان به زه هم سبا پوره کړم. زه به هم په خپله بختوری سره نکاح تړم. لالا نه بختوری نه شین کارونه کې د مړ کېدو والا آخري خواهش خو تی زندې اچولو والا هم پوره کوي. انکارونه کې ټیک ده لالا کستا دا خواهش دی دا ارمان دی نو ما ته هیڅ اعتراض نشته نا شهزاده نا ما تا تیار ویلی دی او دیار زه تیار پخپو که نا تیار پزل کی تیار پزل کی هر بختوری لوری استاد اتلو وقت شو بچه ورزا الله دی ملشا الله دی ملشا رازا آها ما شاء الله پریشان کی گما دار دمانو دم خانه دا خلق چی خوشالی نو دمان خپل زی ترا غواړي زه چی خوشاله ما نو در دمانو زی ترا زم او نن زمنګ دا واده شپم دلته وګوره او کنه تا ته اعتراض نو نه نه ما ته هیڅ اعتراض هم نشته دی تاسو زما مجازي خدای ستاسو حکم په سر سترګو شبنم دا زما کمرې ته بوځه راځه واو اخلص رړې ډمې مخکې نور ټول کار
استاذ اوز پونشا او دا ناوی پونشا داما پا پنجرا کی نیٹو پنو مخی خوال و تیران نشی نن می عمر الالماس چه دا خزی اکل پا پندو کی بی تو گو رکن بختوری تا سمر پاسان ماس روادو او آغا کساب خانی تا ماس را پتللو بانی تیار شوی هیرو خد ذات همیشه پا سڑو باندی یقین کردی دی او سڑو همیشه خزولا دو کیور کردی آخر تر سو با تو خز ذات سر دمر ظلمونه که نه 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 دا ظلم نده دا زما روزگار دی الماس او کز دا روزگارو نکم نو دا پوله پرکتا با کینم او ای کنه چه اس گیا سر دوستیو کی نو دا لوگی با مرشی بس تو صرف دا دوا کوا چه شازاده زر تر زره دا پانسه تختی تو خیچی بس دا تصوی زر ٹیکویم سر دا قیدیانو آقا گاڑی که سلندر بلاس شو طول قیدیان اس وزیدل آقا که دا پانسه قیدی شازاده هم اس وزیدو نا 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 دا سو شوخ دا پاکا دا سو شو دا خو پرانا و را زمون پا کور تندر راو خورزیدو زمون خو کور دره وره شوخ دا پاکا زمون زوی زمون نجودا شو زمون زوی زمون نجودا شو بستا کاکی بستا شہزادہ مرگ تا تقدیر فیصلہ اگڑے تقدیر پتے تقدیر باندے لکا زمون دو زوی اور لگا ستی پتی شا اگا دے تقدیر سرا داس کم بس کڑیو چه زیرا لپا داس مرگو و جلو چه پکور که ویر جراشتا خو مره نشتا مره ورشا پلوشی وقتا ورا و زم بخبر که جزا مخ پا کور بعد قیامت راغ لو کاکا جی قیامت راغ لو بس کا بچے بس کا چی بیا دا پار دا آغی کا مسلی او دا کم ذاتی جنے بختوری نم بچے پا والخ لی کم چی بل پسی مٹی زلارا او مونگی پا شرمونو شرمونو پا شرمونو خویزا دا خپلو خپلوانو پا مخیو شرمولا مکاکا جی زما دا یتیم پا دی دنیا که نور سوک دی دا خپلو خپلوانو نایلاوا اوز اوز آغی سرم سترگی دا شم لگولی دا شرمالا او سر ساتا بچه مونگ بستا مرستا کو مونگ بتا سر خپلولی پالو او زبا همیش دا پارا تا نخپل سوی جوڑو ما مونگ بسا باستا نکا پلوشه سر تڑو خو چاچی پلوشه بچه دا چاچی کڑی فیصله دیو منا پا دیکی زمانگ دا ٹولو عزت تے ام دا بدا خود رضاوی ما مندا بیا دی مندا Oh, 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 oh
ساقی دا مئی کدے خلاصوی پس دا ما خاما ساقی دا مئی کدے خلاصوی پس دا ما خاما زمون خوش و روکیگی زندگی پس دا ما خاما مای کدے خلاصوی پس دما خاما خلاصوی پس دما خاما پسے گرزے گو ضرور پر
مخاما پیدا مو شپزڑو کی مستی پستا مخاما زمون خوش روکی گی زندگی پستا مخاما ساقی دا مئی کدے شہزادہ شہزادہ تو جواندے یار آو ایرو آو تا پولیس آگا پورا گاڑے تباشو آو زبا کہ خودے بچ کما آو ایرو سمادہ بچ کی دو پولیس والا تا اس پتہ نشتا ہاں دا خودے شکر دے یار چی تب بچوی رازا رازا کینا رازا نہیں رونا ما خوبے چی بس دا خپل خور بختور مخ میولی دے اچھا مخ لیدو تو پارا چی خودے تعالی مالا نوے جوند راکو کچر تا بختورا آواز کا ورتا بختوری بختوری بس شہزادہ بس دا آغا خزی نمرا تا پخلوان اخلی کینی دا دیر تاوا با دا زان ندا سپور تکم ہیرو دا تا سوے کداوری دو سال در کینو بیاوارا چه آغا خزنه یا وشیشکا وشیشکا یا بلاوا آغا آتا یا بدزات خاندانا بدزات خزوا کبا چه دواده پشپخ پل زور یار سرا مرتی زو تختی دا او زی پا شرمونو شرمولم نا نہیں رونا دا سی نشکی دے بختورا دا سی نشکا ہو لے دے بختورا دا پارا ما خپل ٹول خاندان در پا در کو خپل جن میں ور لتباو برباد کلو سر جوڑا میں ور توا چولا دا دے بختورا پا وجہ سے زدہ پانسے تختے تو رسی دما او دے او دے ماں سر ادا سے ولے اکڑل ہیرو ولے اکڑل یار ولے اکڑل شہزادہ صبر رکا یار تا بدنامے بے زمان پا قسمت کی لکلے ہو تلگ اخپل اصاب پا زیکا رازہ کینا رازہ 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 سو دا تو سوے زر اشتیاوے میں سے چو سیب دا پانسے کے دی شہزادہ جوان دے دے او دا وقت زمان پا کور کی ناستے تازو تادی کوئی حسن آغا دا زنیا او تختی رضی لکا رضی دو خبر نشتا ننی تا ٹول حقیقت ما دتا ویر سرگان کرده
او دا ماشین می وتا لاس کې ور کړي او خپل جون می وتا پاستام باندې لیکل نو اوس یو طرف تا ډنګ دا او بل طرف تا پړنګ دا او ریکانا نو اوس دی وتا الله ټینګه نن ما ته پته لګی دا چې ته یار نه یار ماری دلستونی ماری خنن نن دی والله ک ژوندې پرېږ دما خوایا خوایا چې زما خور بخته وره چرته ده وایا وایا ایسه جوسف دا دی هغه قاتل دا دی دا دی هغه د پانسۍ کې دی پام کوه شهزاده چونه خو دې گرفتاری راکا یعنی شوټ به دې کم غلی شه هر سړی پوزه توره کړې ده چې زه لوار یم دا خو یو زه جبار یم چې په بوډاتوب کې م ښامار یم زمونږ یار هیرو نمبر ون با ډوزې تر اسمانه رسولې او توره داوا توره داوا چې د شاهزاده دشمنۍ د وجې خار پرېښو زه یې لاړ شئ او هیرو ګوټ په ګوټو لټوئ چرته شاهزاده د بختور رور شاهزاده وړ وای دمانو چې سما خورکه چرته ده وای کني قسم په دې کې یوم نه ژوندې پاتې شي وای زلاړ شاه غني سر بوخره غلې شه د شو د بچیا سوی زړی ډمی دا سوی آو آو زه ټیک ویم شاهزاده ستارور او زما کسان او وجل زه ډیر پګران راغما خوده ته ګورا اوس می ته نت مچکا ما مچکا بچ می ګورا او زړی ډمی ته خوشو والله ایک دا چاغا پلار دی مرانا بچ کی ہوا یا ڈمی ہوا یا چرتا دا زما خو رکھے او ستاسو آگا مشر گندگیر اے دا اخلر پواکی کا گین دا جبا بدے دا تالو نبار رو باسم غلیشا چاچی پرچی پڑ را پوری ہو لگے دا ماما وجنا چتا سوے آگا منم خو ماما وجنا واتا خونا دیڑا انگاشا زالا شوا خو سالا نشوا دا مالا چا یای خال کو دا مالا دا یای چی ویجنا می ما خو آر چرا چرا وکا خلے لو کسا دا کار با ما پا وڑو کوالی کی کولو اس پا دی زوانے کی خو ما توبا ویستے او توبا میں سویستے گوڑی میں کار نکئی اس کو دا یو کار کاما آگا دا چی پا چوڑا کی سوڑا کام نو تم اس درے میں چوڑی تا تایارا چا سرنگی یکشوی او کنا خو یکشوی بایی Oh
راله مړې مې کړې ځان پټا وړ کیا کیا دادا ځان مونږ ته پواله کا ګلی شوټ به کم نه سچو صاحب نه تر سوچې ما ته زما خور نه وی ملاو شوی او په نوم ګندګیر مې هغه جهان ته نه وی رسولې نو زما گرفتاری د خپل زړه نه وباسه ودرېدل راځه لگا دورې غم نو د ډور نه نه يم پټه د څل خوړلې کی کورتوس ختم شو نو مو یي سیګریټ خو بو ډاک کې پانا مولانا سے بسم الله کې نکاح شروع کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ودرې کې دانیکا نشکې دی دل ستوڑی مار دے تو سما رور شہزادہ خوڑ لے دے تو ماں سر بھادو کو مالم ٹکرا کو خود اخبل رور چل غلب ازد ادھے زخر تپری ندھما د نستوري مار بزدل ختمو ما کدې د لستوني مار دے نو زما یار دے او زما پجوند کې تو خس چې دې د چاپلارو نشي وجلې ویسی ہاں شہزادہ خزی زمون زوی شہزادہ چوندے دے زمون دا کورنے دا تباہ زموار زمون دا زوی آغا دوستی رو دے آغا زمون دا لستونی مار دے آغا دا لستونی مار دے زدن استونی ماریم زا دل استونی مارا سرتاجا نا
لا بوري بوري ودارigo بريك دو يا مادي يا ريزاد بريك دو كينه ده يا ار بچيا روك شلتنا زرت يا مخواشه ده مخنمي جنه سر بوخري سر او دي خرم سر يو وارنا يو سل وار دي سر اخرى زكا جي دا سر ده يو غيرتي يار سر ده او دا سر ده يار ده عزت نه يو وارنا يو سل زلي قربان شا زكا چه ز يارم يار كته ياري نو بیا زیار ماریم او دنستونی ماریم دنستونی شهزادا دا مجرم جون دے زمون پاوالکا
نه ډی اس پی صاحب نه، د ماشومانو او د تور سرو د عزت او د ژوند دا خونړی د لستوڼي مار ژوندی نشم پرېښودی. ډی اس پی صاحب نشم پرېښودی. زد مه کوه، ګینې د ده ژوند بچ کولو لپاره زه ستا د شوټډر هم ورکولی شم. نو بیا ورکه زما د شوټډر. ډی اس پی صاحب ته خپل فرض پوره کړه او زه سب خپل فرض پوره کړم. شوټن اتکړی ورته ولګوئ. ودرېږه ډی اس پی صاحب، ودرېږه. زه دا اتکړی لګوم یې په خپلو لاسونو کې. خو دا اتکړی لګولو نه مخکې صرف یو جواب راکا چې زه دا اتکړی په خپلو لاسونو کې لګول نه غواړم. خو بار بار زما په لاسونو کې داد کړی لګي. خو یو زما د خور د لاسونو هغه نکریزې وې کومې چې بار بار ما د خپلې خور په لاسونو لګول غوښتله. خو هغه نکریزې زما د خور په لاسونو ونه لګېدې. ونه لګېدې جواب راکا. آخر ولې ونه لګېدې؟ ولې ونه لګېدې؟ ولې؟